बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू द हार्डवेयर पेजंदने फाइनल दर्स था आखिरी लेक्चर दी नो तेरो दर्सनु के उस दर्सनु मेलू नन राजू द खैरा पर केबल्स और पोर्ट्स बांधे करियो केबलुना और पोर्ट्स दा څه توای دا केबलुना خو پیژنې مختلف केबलुना شته دی او पोर्ट्स هغه ځای ته ویل کیږي چې دا केबलुना پکې داخليږي څه هغه ځای ته पोर्ट्स وای لومړی چې دی ویجی کیبل دی ویجی معنا ویډیوګرافي کوي دا داس کیبل دی چې دی په واسطه موږ کولی شو چې کمپیوټر د ال سی ډي سره کنیکټ کړو یا کمپیوټر د کمپیوټر سره کنیکټ کړو ا ویجی کیبل از ا کیبل یو کیبل دی which connect monitor with system unit کوم چې سیستم یونټ سره مانیټور وصل کوي and monitor with laptop to display او مانیټور د لپټاپ سره هم کنیکټ کولای شي چې وخای ډسپلی وخای مطلب څه چې کمپیوټر کې وي هغه کولای شي چې په ال سی ډي کې راته وخای دلته مې تصویر تر وړې دغه ویجی کیبل دی سیدا لکه موږ استعمالول هم ویجی کیبل سیدا دا ویجی کیبل دی دغه یو پورټ به په ال سی ډي سره کوم ځکه چې داخلي کې هلته به داخل کړئ او بل په کمپیوټر سره وصل کړئ نو دواړه به څنګه شي کنیکټ شي خو زیاتره کمپیوټرز کې نه وصل کېږي هغه مشکل دا وي چې اټو ډرایور به انسټال اټو ډرایور به انسټال کړئ انسټال چې کو ډایرکټ کنیکټ بس بیا سره وصل کېږي نو دا ویجی کیبل دی بل ایچ ډی ایم آی کیبل دی ایچ ډی ایم آی کیبل معنا دا های ډیفینیشن ملټي میډیا انټرفیس په زیاتره کمپیوټرو کې ویجی کیبل خوري کمپیوټر خوري او زیاتره کې بیا ایچ ډی ایم آی وي کوم ګارټ مطلب دغه ویجی او ایچ ډی ایم آی یو کار کوي دواړه خدي سیدا او ایچ ډی ایم آی بیا خدي ځکه چې دا دغه تصویر یا کوم عکس چې وي دا په ایچ ډی شکل کې وخای او ویجی بیا په ایچ ډی شکل کې نه وخای سیدا ایچ ډی ایم آی خدي نو دا زیاتره په کمپیوټرو کې وي دغه ایچ ډی ایم آی زیات استعمالېږي ویجی په خانه سیستم دی دغه اوس زیاتره نه استعمالېږي نو دا هم یو همدغه یو کار دی که چیرې غواړو کمپیوټر سره ال سی ډي کنیکټ کړو سیدا نو د لپاره ایچ ډی ایم آی څخه استفاده کوو په ځای که چیرې کمپیوټر کوم ویجی پورټ وي ویجی کیبل واخلئ او که چیرې ایچ ډی ایم آی پورټ وي نو کوم پورټ بل واخلئ کیبل بل واخلئ ایچ ډی ایم آی که چیرې غواړئ ال سی ډي سره کنیکټ سیدا نو داسې دی ایچ ډی ایم آی کیبل transmit digital video and digital audio signals between devices. It means monitor in system unit. مطلب دا HDMI چې دی دا آیډیو او ویډیو غږ د دوه ډیوایسز یا دوه آلات ترمنځ څنګه کوي سیګنال کوي یو بل ته لیږدوي مطلب مانیټور د سیستم یونټ سره وصل کوي نو دغه تصویر دی دلته به ورته هم دغه HDMI کیبل دی ګارټ HDMI کیبل دا دغه شکل لري دغه هم د کمپیوټر او ال سی ډي سره کنیکټ کوي بل چې دی ډیټا کیبل دی The data cable is a cable in which we connect two devices to each other for the transferring of data or data transferring. دا data cable داس cable دی چې غواړو چې دوه devices سره وصل کړو دوه الجات سره وصل کړو او یو الینا بلتا دغه data transfer کړو معلومات یو الینا بل ته څنګه کړو transfer کړو د لپاره بیا data cable څخه استفاده کوو لکه غواړو کمپیوټر له موبایل سره وصل کړو د موبایل کې کومه ډیټا چې دا کمپیوټر ته داخل کړو نو د لپاره موږ کوم کیبل ته ضرورت لرو ډیټا کیبل ته ضرورت لرو لکه هارد ډیسک کنیکټ وذ مانیټور بورډ که چیرې غواړو هارد ډیسک کنیکټ کړو د مادر بورډ سره سیدا ډي وی ډي رام کنیکټ کړو د مادر بورډ سره یا موبایل کنیکټ کړو د کمپیوټر سره نو د لپاره موږ بیا د کوم کیبل ته اړتیا لرو ډیټا کیبل ته اړتیا لرو دلته تصویر لاندې شته دی دغه ډیټا کیبل دی سیدا دا کوم غټه څوکه چې دا په کمپیوټر کې وصل کوي او دغه وړه څوکه به موبایل کې وصل کوي نو دغه دواړه لې به څنګه شي وصل به شي او ډیټا کولای شي چې یو بل نه ورته ترانسفر کړي بل چې دی پاور کیبل دی پاور کیبل is a cable that provides power to the computer printer monitor and components within a computer پاور کیبل داس کیبل دی چې د په واسطه موږ کولای شو چې د کمپیوټر ته چارج داخل کو سیدا پاور کیبل سیدا دغه پاور کیبل دی زیاتره ځنه کې بمدري وي ژوندۍ برق سره هم وي ګارټ دغه پرینټر او دغه ځنه کې وي پرینټر ته برق انتقالولو لپاره
یا په کمپیوټر ته د برق انتقالو لپاره څه ده نو دغه پاور کیبل دی یا زیاتره په دغه لوړ سیستمونو کې استعمالیږي چې ژوندی برق زیاتره وي بل نیټورک کیبل دی نیټورک کیبل از ا کیبل which connect computers with each other کچیر غواړو چې دوه کمپیوټر یا دوه نه زیات کمپیوټر یو له بل سره وصل کړو او ګډ انټرنیټ څخه غواړو چې ګټه واخلو نو دې لپاره موږ کوم کیبل ته ضرورت لرو نیټورک کیبل نیټورک کیبل داسې کیبل دی چې دې په واسطه موږ کولی شو چې دوه یا زیات کمپیوټر سره وصل کړو او د انټرنیټ څخه ګټه واخلو ګارې یو کمپیوټر کې انټرنیټ دی غواړي چې نورو کمپیوټرونو سره هم وصل کړي ګټه تر واخلي نو دې لپاره بیا موږ نیټورک کیبل ته دغه نیټورک کیبل دی څه ده دغه نیټورک کیبل دی دې څخه موږ کولی شو استفاده وکړو نو دغه کیبل ډولونه دي ګارې ګوره وی جی کیبل وی جی پورټ خو دا معنی لري چې دغه وی جی کیبل دی دغه کوم ځای کې چې دغه وی جی کیبل ورکوي هغه دی څه دی وی جی پورټ وایي پورټ څه ده بل ایچ ډی ایم آی دی ایچ ډی ایم آی کیبل چې دغه کوم ځای کې دغه ایچ ډی ایم آی کیبل ورکوي هغه ځای دی ایچ ډی ایم آی پورټ وایي بل چې ډیټا کیبل دی ډیټا کیبل چې دغه کوم ځای کې ورکوي هغه ځای ته ډیټا پورټ وایي څه نه یا پاور پورټ همداسې نور څه ده نو پورټ هغه ځای ته وایي چې دغه کیبلونه کې وصل کېږي بل چې د کیبورډ سمبولز دي کیبورډ سمبولز خو شاید ورسره بلد هم یاستئ دغه کیبورډ سمبولونه دي لکه جمع منفي مساوي څه ده دا سمبولونه دي لکه ایکول مساوي علامې ته ایکول وایي پلس جمع کوېشن مارک سوالي علامه ډاټ نقطه کاما اټ ساين زیاتره په انټرنیټي ادرسو کې استعمالېږي لکه احمد خان @ څه ده اټ ساين دی دغه @gmail.com نو دغه د اټ ساين وایي یا د اټ علامه هیش ساين ده دغه ارتم بیا په شان علامه چې دغه ته هیش ساين وایي ایکسکلیمیشن مارک دغه ندایي علامه ده ډالر ساين د ډالر علامه پرسنټ ساين د فیصدي علامه اینډ ساين د اینډ علامه ګارېټ دغه شفت او چې وایي اینډ علامو سره دي دا بل چې دی اوپن پرانتیسز دي دا اوپن بریکټس یا اوپن پرانتیسز ورته وایي چې دغه کوم غواړو چې دغه پرانتیسز یا د کوز شروع کړو دغه ته اوپن پرانتیسز وایي او دغه کلوز پرانتیسز دا د یا کوز بندېدو ته وایي د کوز چې کوم بندېږي څه ده بل چې دی انډرسکور دی انډرسکور دغه د لیکن لاندې چې لاندې کومه کرښه راځي څه ده انډرسکور شفت وهه او منفي علامه اوپن بریکټس دا اوپن بریکټ دی په زیاتره ریاضیاتو کې استعمالیږي کلوز بریکټ دی بیک سلیش دی او فارورډ سلیش دی کالن دی سیمی کالن دی کویټ دی کویټ دغه پاس دی همدارنګه سنگل کویټ دی یو پاس توره وي یا کامه غوندې وي لیس دین کوچنی ده دغه کومه علامه چې ده دا لیس دین ده او ګریټر دین معنا د دې نه زیات اسټریک دی یا اسټریسک دی دغه ستوري نښې ته اسټریسک وایي ستوري ده څه ده شفت وهه او اته دغه ته اسټریسک وایي ضرب لپاره استعمالیږي په کمپیوټر کې بل چې دی کریټ دی همدارنګه پیپساین دی او لیډ ساین دی اکویټ دی دا زیاتره دومره نه استعمالیږي څه ده په زیاته که چیرې غواړئ کمپیوټر ساینس پوهنځی ووایئ نو دغه کیبورډ سمبولز هم بیا په کار راځي ښکارېد زیاتره په دا په کوډینګ کې استعمالیږي نو دا هغه د هارډویر پېژندنه وه مکمل درس و نو سبا به انشاءالله پوښتنې وکړو ټول تېر درسونو کې بیا به سافټویر شروع کړو